ها आईडी शो फॉर एग्जांपल तاسو سره नेम शो صحیح प्रोग्राम शो صحیح شو फीस शो डिस्काउंट शो صحیح ده او रिसीव शो صحیح ها صحیح ده کنه क्लिक सेव دلته راشه ګوره څه جوړ کا فارم جوړ صحیح ده फॉर एग्जांपल ته डिस्काउंट फंक्शन जोड़े صحیح دلته क्लिक راشه डिजाइन ته صحیح شو डिजाइन نه سوا اخلا डिस्काउंट फंक्शन دلته بس واخلي ऑप्शन ग्रुप واخلي صحیح ده ऑप्शन ग्रुप واخلل ته ورته څه جوړ کا ऑप्शन ग्रुप ورته جوړ کا صحیح شو फॉर एग्जांपल د ډیټابیس نه چاته زور کوم سمره 10% डिस्काउंट صحیح چاته زور کوم سمره 15% डिस्काउंट چاته زور کوم سمره 20% डिस्काउंट چاته زور کوم फॉर एग्जांपल nil NILL صحیح شو دا بس کې नेक्स्ट صحیح नेक्स्ट پکې دینه پس ګوره تا مکمل لیس جوړ شو नेक्स्ट پکې नेक्स्ट پکې صحیح شو دلته به آپشن واچس کم آپشن ग्रुप باندې چیک باکس باندې بٹن باندې استعمال کا آپشن ग्रुप باندې استعمال صحیح سره کم بیک گراوند ورکه صحیح شو تا بیک گراوند ورکه ګوره नेक्स्ट پکې تل بس ورکه نوم ورکه فار ایگزامپل سلیکم ورته سلیکٹ डिस्काउंट صحیح شو فینیش پکې دا ورته سره डिस्काउंट جوړ شو سایز ورکا صحیح شو ګوره اوس رن کا نو ګوره ته دې کې د کسان ته ډیسکاونټ څه کولای شي انتخابولای شي 10 15 یا نل صحیح دې لپاره موږ ته فنکشن پکار دی فنکشن به کوم ځای چې مطلب ډیسکاونټ کې به دا فنکشن ته استعمال صحیح ډیسکاونټ ولک شانتي وایټ کې صحیح دلته به راشي دا به ختم کې مساوي ډبل آی اف به ولي صحیح شو ایکسل کې موږ اف باندې دا استعمال دلته دا آی ډبل آی اف باندې ځکه دلته دا په یو ایونت کې استعمالیږي الته فنکشن صحیح شو ډبل آی اف ब्रैकेट स्टार्ट صحیح شو بیا به دا ब्रैकेट واچي صحیح ده ورته څه وکا اف آر صحیح شو اول به ته نمونه مشخص کړي ته ښه نمونه ډیر ضروری دي چې نمونه نه مشخص کړي دا کار نشي کولای ښه اوس ګوره دا یو ځل بیا ورکوټ کوم ځکه ته مونږ نمونه ارشي دا فریم د دې نوم چی دی فریم 12 دی صحیح شو زه ورته اف آر ورکو صحیح دې څه نومیږي option 15 the 1 ورکوم دې څه نومیږي 2 دې 19 دی د 3 ورکوم صحیح شو او د دې څه دی 21 دی ته 4 ورکوم صحیح شو دلته راشه ورته وای مساوي ډبل آی اف اف کا چیرته صحیح شو اف آر دا فریم بیا برکت مساوي شو د 1 سره صحیح شو نو بیا څه وکړه کاما فیس واخله صحیح شو فیس واخله ضرب کا سو باندې لس باندې تقسیم کا سل باندې صحیح شو بیا کاما اف کا چیرته صحیح همدغه اف آر مساوي شو چا سره دوه سره نو کاما څه وکړه فیس صحیح شو ضرب څومره 15 تقسیم 100 صحیح شو بیا کاما اف کا چیرته همدغه اف آر صحیح شو مساوي شو دوه سره نو بیا څه وکړه درې سره کنه الته درې آپشن ګروپ درې بیا کاما فیس واخله ضرب کا څومره 30 20 دی که 30 دی 20 دی صحیح شو 20 تقسیم 100 صحیح شو بیا کاما ډبل آی اف که چیرته اف آر مساوي شو څلور سره بیا څه واخله فیس صحیح
ضرب کا څومره باندې 0 باندې صحیح شو 0 باندې ضرب کا او تقسیم یې کا په سل باندې څو فارمولې ولګېدې څلور اخر کې براکټ کلوز 1 2 3 4 صحیح شو کلیک صحیح شو کلیک وکړه صحیح کلیک وکړه صحیح شو ګوره رن فار ایگزامپل یو کس دی علي پروګرام فار ایگزامپل ډي آی ټي فیس دی څومره 500 دا 10% تخفیف غواړي ګوره که 10 غواړي څومره دی وی په 500 کې 50 دی که 15 وی 75 دی 20 ورکوي وی 100 دی که نه ورکوي صفر دی صحیح زور ټایم ډایرکټ دلته اماونټ په خپله معلوم شي صحیح شو دلته به راشي کلیک وکړي ریسیو ته به راشي صحیح شو مساوي ورته فیس منفي څه شی ډسکاونټ صحیح ده که نه فیس منفي ډسکاونټ ګوره کلیک نو دا به 500 ورکوي کلیک که دا به څومره ورکوي 4,500 دا به دومره ورکوي دا به دومره دا به نه ورکوي صحیح شو یا غواړه لاندې نو ډیټیل ورته ولیکي نو ډیټیل هم لیکلی شي صحیح دلته کلیک که نو ډیټیل لیکلی شي دلته به راشي څه به واخلئ ډیزاین کې یو لیبل ورکړه صحیح ده لیبل ورته دلته جوړ کړه صحیح لیبل کې ډبل سپیس هوا صحیح شو ډبل سپیس دې پریس کړه بیا لیبل دلته نوم ورکړه فار ایگزامپل L1 صحیح دا به ټول داسې نومونه باندې ږدي چې هغه تا دپاره لیکل اسانه وي صحیح نو دلته راشه د فریم باندې کلیک کړه او هلته څه واخله بلډ ایون واخله کوډ بلډر واخله صحیح ده کلیک وکړئ صحیح اوس ګوره ورته یم چې اف که چېرته دا اوس ویژوال بیسک شروع شو ستاسو اف که اف آر صحیح شو هغه فریم مساوي شو د یو سره دین څه وکړه صحیح شو د لیبل چې نوم و L1 و که نه L1 صحیح شو L1 ډاټ کیپشن ورکړه صحیح شو کیپشن مونږه ویلی و نوم به مونږه پاس ورکړه کیپشن مساوي شي څه شي ته ورته ولیکه you selected صحیح 30% 10% discount صحیح بس صحیح شو راشه اوس چک یې کړه ته راشه ولیکه end f صحیح ده end f ګوره رن کلیک به کړي اوس ګوره څنګه چې کلیک کوې لاندې څه وایي you have select 10% discount صحیح شو همداسې 15 ته لګې 20 ته یا 25 ته لګې نو بیا هماغه ځای ته لاړ شه دلته کلیک کړه صحیح شو او دې ځای کې بلټي ون ته لاړ شه اوس ګوره یو اف خو ختم شو که نه زه لاندې بل شروع کوم نو دغه اینډ اف ما ته ضرورت نشته زه به لیکم ایلز دې نه علاوه ایلز اف که اف آر مساوي شو دوو سره دین صحیح شو دین څه وکړه ضرورت یې د لیکلو نشته کیپشن به راواخلې کنټرول وی بیک څه ولیکه دلته 15 1 5 صحیح نو بیا به دې ځای کې هم دغه راواخلې کنټرول سی انټر کنټرول وی اف آر مساوي شو څو سره 3 سره نو ته څه واخله you have selected څومره 20% discount صحیح شو 20% دا څه چل شوی دی باندې 30% discount صحیح شو بیا کنټرول وی کا ایلز اف مساوي شو څو سره څلور سره نو دین څه وکړه no discount you select no discount for but no discount work select not discount صحیح اوس بلته څه لیکې end f
کیسه ختمه صحیح کلوز ګوره څنګه چې کلیک کوې 15 صحیح شو 20 نو ډسکاونټ صحیح شو ګوره کلیک کلیک ډایرکټ څه کولی شي راوستلی شي پوه شو مطلب باندې صحیح دې طریقې سره ته کوم فارمول لګولی شي اف فارمول لګولی شي صحیح ده ښه مخکې وایو مخکې ګوره کالکولیټر پکې څنګه جوړیږي کلیک کا یس خالی فارم به واخلې صحیح شو خالی فارم کې فار ایگزامپل ټیکسټ باکس واخلې صحیح کنټرول سی کنټرول وی کنټرول وی صحیح ده دلته څه واخله ګروپ واخله دلته فار ایگزامپل اول تا سره څه شی دی مطلب پلس راځي صحیح سیکنډ ګوره منفي راځي ترډ څه راځي ملټیپلای راځي او بیا څه شی دی ډیوایډ صحیح شو نیکسټ صحیح نیکسټ 1 2 3 نیکسټ ته ورته بټنز کلیک کې نیکسټ فینیش صحیح ده دا همغه طریقه ده اف آر 1 صحیح 2 3 and 4 صحیح شو دا T1 ټیکسټ دی کنه T1 صحیح دا څه دی ټیکسټ 2 T2 صحیح شو او دا دې شو فار ایگزامپل T3 صحیح ده رائټ کلیک پکې بیلټ ایونټ به واخلې صحیح شو کوډ بلډر به واخلې اوکې به ورته وایي ګوره اف آر مساوي شو یو سره دین صحیح شو T3 ډاټ ویلیو T3 کې څه ولیکه ویلیو ولیکه T3 زمونږه درېیمه خانه ده صحیح شو از ایکول ویل صحیح براکټ T1 به راواخلې ډاټ ویلیو په هغه کې چې څه دی جمع به یې کړي صحیح شو ویل سره T2 ډاټ ویلیو که چیرته چا اف آر کې اوله بټنه پریس کړه ته T1 او T2 خپل منځ کې څه کا جمع که چا کې کومه ویلیو دننه پرته وي صحیح شو براکټ به ورپسې باندې ایلس اف دې نه علاوه اف آر مساوي شو دوو سره دین څه وکړه همدغه کمانډ دوباره کاپي که ضرورت یې نشته صحیح شو کنټرول سی کنټرول وی نو د دپاره منفي ورکړه کله چې ګوره سپیسز په خپل اخلي پوه شه کوډ صحیح انتخاب شوی ښه او کله چې سپیلنګ کیپیټل کیږي نو هغه کوډ چې تا سره صحیح انتخاب شوی دی بیا صحیح انټر به کړي بیا ګوره اف ایلز اف ورکړه کنټرول سی صحیح مساوي شو دریو سره د څه ورکړه درې کې ضرب وکړه موږ سره کنټرول وی مساوي شو 4 سره صحیح شو 4 کې سره چیرې ډیوایډ صحیح څه څلور end if صحیح شو ورا کلوز رن صحیح شو دلته ګوره زه ویلیو لیکم شپږ سوه منفي پلس منفي دا ولې کار نه کوي نومونه هم صحیح ورکړي که نه دا وګوره چې ورکړی R 1 2 3 4 دا صحیح دی T2 T1 T3 بیا ولې F R ها نه خیر پروا نه کوي T2 dot value دا خو بالکل صحیح دی
دلته فریم ریټ غلط دی کنه دا وګوره هلته مونږه اف آر بیا دغه ورکړی دلته کې هغه نه اخلي دلته لاندې کاپي کړه صحیح شو اف آر وس شو صحیح ده بیفور اپډیټ دا به کټ کړي صحیح ده دا چې کله کټ کړو کلوز رن کوي یو ځل اینډ اف نشته پکې صحیح سټاپ کا راشه اینډ اف ولګوه صحیح تقسیمې کې دومره صحیح شو پلس کې دومره راځي اوس که کومه خانه خالیم شي صحیح او ته پلس کې نو تا ته څه درکوي ایرر درکوي صحیح شو نو دې ایرر بچ کولو دپاره به ته څه کوې صحیح دا به سټاپ کې اول سر کې به دا ولیکې ښه on error resume next که چېرته مطلب ایرر راتله تیرېږه ته صحیح شو نو هغه بلینک خانه خو ایرر نه دی که نه تا سره صحیح شو خو دلته دې بیا ایرر که خالي خانه یې ګوره هېڅ خبره اوس نشته ته بټن یې وښه نو پرابلم دلته کلیک ګوره زه اوس لیکم 7 نو ما ته ډایرکټ هغه کالکولیشن څه کوي راولي پوه شو مطلب باندې صحیح شو بس ده دومره بس دی نه وخته دي